السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. امید دی چې ښه به یې نن زموږ د MS Excel کلاس نمبر 6 دی. نن به موضوع او ایډیټینګ مینیو باره کې به خبره کوو، کوم چې اټوسم یا فل کلیر او سورت اینڈ فلټر فایند اینڈ سلیکټ باندې به خبره کوو. تیر کلاس کې موږ د سیلز باره کې خبره کړې وه، کوم چې انسرټ، ډیلیټ او فارمیټ وو. که هغه تاسو نه وي کتلی نو تاسو ته به په آی بټن کې لینک میلاو شي، تاسو لاړ شئ او هغه لازمي وګورئ. نو وداوټ ټایم ویسټ راځو د ټول نه فسټ اټوسم والا چې کوم دی په دې باندې خبره کوو. که تاسو وګورئ د ټول نه فسټ زموږ سره راځي اټوسم. زه غواړم چې دا زما سره کوم ټیبل ما جوړ کړی دی دا دې زموږ سره د مارکس 8 شي، یعنی دا دې زموږ سره سم شي او د دې ټوټل دې راوځي زموږ سره. نو د هغه دپاره موږ د اټوسم یوز کوو. دغه شان بیا زموږ سره ایوریج دی. تاسو غواړئ چې د دې موږ ایوریج راوباسو یا کاونټ کړو دا نمبرز یا میکسیمم مینیمم راوباسو، نو تاسو د دې ځایه کولی شئ. بیا تاسو په مور فنکشن باندې کلیک وکړئ نو تاسو ته به دلته مختلف قسم فارمولاز میلاو شي، کوم چې اف، هایپرلینک، ساین، دغه شان مختلف قسم تاسو د دې ځایه فارمولا سلیکټ کولی شئ. بیا که تاسو راشئ د دې ځایه هم تاسو سلیکټ کولی شئ تاسو ته کوم فارمولا ضرورت وي، فاینانشل، ډیټ اینډ ټایم وي، میت اینډ ټرائنګل وي یا سټیټسټیکل وي، نو تاسو هغه د دې ځایه سلیکټ کولی شئ. بیا که دا تاسو نه سلیکټ کوئ تاسو آل باندې کلیک وکړئ نو تاسو سره به ټوټل فارمولا چې څومره وي هغه به تاسو سره راشي. بیا تاسو خپل فارمولا سلیکټ کولی شئ په دې کې. بل زموږ سره راځي فل. دا یو قسم زموږ سره دا کافي پیسټ والا کار هم کوي. لکه فور ایگزامپل زه دلته د دې سم ما راویستو، زه غواړم چې دا فارموله دې په دې نورو هم اپلای شي، نو زه به دا ټوټل سلیکټ کوم کوم چې پورې زه اپلای کول غواړم. بیا به زه راشم فیل ته، تاسو رایټ سایډ ته کول غواړئ، لیفټ سایډ ته کول غواړئ، ډاون سایډ ته کول غواړئ، اپ سایډ ته کول غواړئ، نو زه به په الحال ډاون سایډ ته وکم. نو چې زه ډاون سایډ ته دا څنګه وکم نو اټومیټیکلی به په دې ټولو باندې زموږ هغه فارمولا اپلای شي کومه چې موږ په فرست نمبر باندې اپلای کړې وه. بیا دغه شان تاسو د ډاون سایډ نه هم کولی شئ. لکه فور ایگزامپل به راشئ بیا اګین کومه فارمولا وي ته به هغه اپلای کړئ. بیا زه به د دې سلیکشن وکړم. کله چې زه سلیکشن وکړم بیا ته کوم سایډ ته کول غواړئ هغه به سلیکټ کړئ. زه به اپ سایډ ته کول غواړم، زه به اپ سلیکټ کړم. زه څنګه اپ سلیکټ کړم نو اټومیټیکلی به زموږ سره هغه راشي. بل زموږ سره راځي اکراس ورکشیټ. فار ایگزامپل دلته زموږ سره 3 شیټ دي. په سیکنډ او تھرډ ته موږ وګورو نو دا زموږ سره خالی دي، هیڅ هم پکې نشته دی. زه غواړم چې زموږ سره په شیټ دې شیټ کې کوم هر څه دي دا دې زموږ سره په دې نورو هم اپلای شي. نو ټول نه اول به زه په دې سلیکشن وکړم کوم زه اپلای کول غواړم یا کوم د دې نه کافي کول غواړم او په هغو کې ډایرکټ پیسټ کول غواړم. نو زه به هغه سلیکټ کړم. بیا به زه شفټ په کیبورډ کې پریس کړم او کوم شیټ پورې زه کول غواړم یا شیټ 2 پورې کول غواړم، د 3 پورې کول غواړم یا دغه شان نور هم څومره وي نو تاسو هغه پورې کول غواړئ نو په هغه باندې به تاسو کلیک وکړئ. کله چې تاسو کلیک وکړئ بیا به تاسو راشئ په فیل باندې به کلیک وکړئ. کله چې تاسو په فیل باندې کلیک وکړئ نو دا وخت زموږ سره هایډ او شو شو. بیا به تاسو راشئ او په اکراس شیټ باندې به کلیک وکړئ. کله چې تاسو په دې کلیک وکړئ بیا به تاسو سره دغه شان یو باکس اوپن شي. بیا دلته به تاسو له 3 درکړې وي، تاسو آل باندې کلیک کوئ یا صرف کنټینټ کاپي کول غواړئ یا صرف فارمیټ کاپي کول غواړئ نو هغه تاسو د دې ځایه کولی شئ. نو زه به
فعال باندې کلیک وکم او اوکې وکم. کله چې دا اوکې کوم نو زما سره چې کوم دا ټیبل ما تیار کړی دا زموږ سره په شیټ 2 او 3 کې هم وي. بل زموږ سره راځي سیریز. لکه فار ایگزامپل دلته ما 1 ولیکلو، زه غواړم چې داسې یو سیریز د رول نمبر ولیکم. نو زه به راشم سیریز باندې به کلیک وکم. بیا ته دا کالم کې کول غواړې، رو کې کول غواړې، هغه به ته سلیکشن به د هغه وکړې. زه به په کالم کې وکم. بیا ته لینیر کول غواړې یا گروت کول غواړې، ډیټ کول غواړې یا اټوفیل کول غواړې، هغه به په سلیکټ کې. نو زه به فلحال لینیر وکم. بیا تاسو د کې کوم ضرورت وي هغه تاسو کولی شئ. بیا دلته سټپ ویلیو ده او سټاپ ویلیو ده. ته د کوم ځای نه سټارټ کول غواړې هغه به دلته انټر کړې. ما 1 انټر کړی دی. بیا به سټاپ ویلیو ته زه فار ایگزامپل د 30 پورې کول غواړم. زموږ سره په کلاس کې 30 سټوډنټس دي. زه 30 سټوډنټس دپاره یو سیریز جوړول غواړم. نو زه به 30 ورکم. بیا به اوکې کوم. چې زه څنګه اوکې کوم اتوماتیکلی به زموږ سره د 30 پورې سیریز جوړ شي. بل زموږ سره راځي جسټیفای. فار ایگزامپل دلته ما بلال احمد ټیچ فار یو ولیکو. زه غواړم چې دا زه جسټیفای کم. زه به راشم او فیل باندې به کلیک وکم. بیا به راشم او جسټیفای باندې به کلیک وکم. که دې ته تاسو اوس وګورئ نو دا زموږ سره په 3 سیلز کې راځي. زه غواړم چې دا زه مختلف سیلز کې ډیوایډ کم، یو قسم جسټیفای کم. نو زه به جسټیفای کلیک وکم. کله چې زه جسټیفای کلیک وکم نو زه به اوکې کم. کله چې زه دا اوکې کم نو دا به زموږ سره په دې طریقه سره راشي. بل زموږ سره راځي کلیر. ته غواړې چې زه دا کم فونټس وغیره چې په دې ما اپلای کړي یا کوم فارمیټ ما په دې اپلای کړی دی یا دا ټوټل زه کلیر کول غواړم نو ته به په کلیر آل باندې کلیک وکړې. کله چې ته په کلیر آل باندې کلیک وکړې دا به ستا سره اتوماتیکلی کلیر شي. یا ته صرف فارمیټ چې کوم په دې اپلای شوی دی هغه کلیر کول غواړې نو ته به په کلیر فارمیټ باندې کلیک وکړې. نو دا به ستاسو سره فارمیټ چې په دې کوم اپلای شوی هغه به ته ختم شي. بل زموږ سره کلیر کانټینټ. دې کې چې تاسو کوم لیکل کړي دي نو هغه ته کلیر کول غواړي نو ته به راشي او په کلیر کانټینټ باندې به کلیک وکړې. بل کلیر کمنټس. تا کې څه کمنټس لګولي دي نو هغه به تر کلیر کمنټس نه لرې کې. هغه به انشاءالله موږ په روان کلاسز کې وایو چې کلیر کمنټس به موږ په ایکسل کې څنګه یوز کوو، لکه څنګه به چې موږ په MS Word کې یوز کول. بیا هایپر لینک دی نو تاسو د دې ځای نه هایپر لینک کلیر کولی شئ. بیا تاسو هایپر لینک ریمو کول غواړئ نو تاسو به راشئ او په ریمو هایپر لینک باندې به کلیک وکړئ. بل زموږ سره راځي سپاټ اینډ فلټر. زه غواړم چې دا زه A to Z کم یا Z to A کم نو هغه تاسو د دې ځای نه کولی شئ. لکه فار ایگزامپل دا زموږ سره نیم دی. زه غواړم چې دا زه A to Z کم نو زه به راشم ساټ A to Z به کم. کله چې زه کله کلیک وکم بیا به زموږ سره داسې انټرفیس شو شي. بیا به تاسو که ایکسپینډ د سلیکشن کول غواړئ نو زه به راشم کنټینیو ویت کرنټ سلیکشن به کوم ساټ به کوم نو بیا به دا زموږ سره دغه شان منیج شي. یا تاسو لارجست ټو سمالست کول غواړئ لکه فار ایگزامپل دا زموږ سره نمبرز دي. زه غواړم چې لارجست ټو سمالست زه دا وکم نو زه به راشم په لارجست ټو سمالست باندې. کله چې زه په دې کلیک وکم نو بیا به زه راشم کنټینیو ویت کرنټ سلیکشن ساټ به کوم. بیا تاسو وګورئ نو زموږ سره لارجست بره راځي. بیا پسې 90 بیا 85 78 58 24 راځي. نو دغه شان تاسو کولی شئ. بیا تاسو دا واپس کول غواړئ اگین به تاسو راشئ او په دې باندې به کلیک وکړئ نو تاسو سره به هغه اگین مانیج شي. بل زموږ سره راځي کسټم سارټ. فار ایگزامپل
لکه فار ایگزامپل دې کې ما څه کلرز اپلای کړه، فونټس کلر مې اپلای کړه، دې کې ما پری ټایپ کلر اپلای کړه. زه غواړم چې دا زه د کلر په تھرو باندې سارت کړم، یعنې د کلر په تھرو دې زه ارینج کړم. نو زه به راشم، بیا به زموږ سره داسې یو باکس اوپن شي، دې کې به تاسو بیا سلیکشن کول غواړئ. نو زه به فونټس کلر باندې ما کړی دی، نو زه به هغه سلیکټ کړم. بیا تاسو کوم ټاپ ته راوستل غواړئ یا باټم ته بیول غواړئ، نو زه به یلو چې کوم دی دا به زه ټاپ ته راولم. تاسو کوم طرف ته بیول غواړئ، باټم ته بیول غواړئ، ټاپ ته راوستل غواړئ، زه به ټاپ ته راولم. بیا زه اوکې کړم، نو زموږ سره به اټومیټیکلي د یلو کلر والا ټاپ ته راشي. بل زموږ سره راځي فلټر. تاسو غواړئ چې په دې موږ فلټر اپلای کړو، یا تاسو دې کې څه شو کول غواړئ، هایډ کول غواړئ، نو هغه تاسو د دې نه کولی شئ. لکه فار ایگزامپل دې کې زموږ سره کمال او جان دا زه هایډ کول غواړم، نو زه به دا ډي سلیکټ کړم، بیا به اوکې کړم، اټومیټیکلي به زموږ سره دا هایډ کړي. بیا ته اګین شو کول غواړئ، سلیکټ آل باندې به کلیک وکړئ، یا کوم یو شو کول هایډ کول غواړئ په هغه باندې به کلیک وکړئ او اوکې به کړئ. نو اټومیټیکلي به ستاسو سره هغه هایډ شي او شو شي. بیا ته غواړئ چې زه دا فلټر ختم کړم، واپس نو اګین به ته راشي او په دې باندې به کلیک وکړئ. بل زموږ سره راځي فایند اینډ سلیکټ. څه نمبرز، نیم وغیره سرچ کول غواړئ، فایند کول غواړئ، نو ته به راشئ فایند باندې به کلیک وکړئ او دلته به ته هغه ورکړئ کوم چې ته فایند کول غواړئ. لکه فار ایگزامپل دلته زه 25 فایند کول غواړم، هغه به زه ولیکم او بیا به تاسو کوم آل دی هغه فایند کول غواړئ، نو تاسو به په فایند آل باندې کلیک وکړئ. کله چې تاسو په فایند آل باندې کلیک وکړئ، نو چې کوم ځای کې ستاسو سره وي نو هغه به ستاسو سره دلته راواخلي. تاسو نیکسټ کول غواړئ، نیکسټ، نو ستاسو سره به هغه سټیپ بای سټیپ هایلایټ کیږي. دغه شان تاسو ریپلیس کول غواړئ. زه غواړم چې دا زه په 43 باندې ریپلیس کړم، یعنی کوم ځای کې 25 دی هغه دې زموږ سره په 43 باندې ریپلیس شي. تاسو کوم سلیکټ کړی وي هغه ریپلیس کول غواړئ، تاسو به په ریپلیس باندې کلیک وکړئ، یا چې کوم 25 دی زموږ سره په دې ټول ټیبل کې کوم ټوټل دی هغه دې زموږ سره ټوټل ریپلیس شي. نو تاسو به راشئ او په ریپلیس آل باندې به کلیک وکړئ. نو زه چې ریپلیس آل باندې کلیک وکړم، نو چې کوم ځای کې هم زموږ سره 25 دی هغه به زموږ سره په 43 باندې ریپلیس شي. دغه شان بیا ګوټو دی، ګوټو سپیشل دی، تاسو کوم فارمولاز، کمنټس وغیره تاسو فایند کول غواړئ، نو هغه باندې به تاسو کلیک وکړئ او هغه ته به اکسس وکړئ. بیا زموږ سره راځي سلیکشن پین. تاسو شو کول غواړئ ستاسو سره څه شیپس دي. فار ایگزامپل دلته به زه څه شیپ راولم، دلته ما دا شیپ راوستو، زه رالم فایند سلیکټ ته، بیا رالم سلیکشن پین ته، دلته به زموږ سره هغه کوم شیپ چې تا راوستی دی هغه به زموږ سره دلته په نظر راځي. بیا تاسو دا شو کول هایډ کول غواړئ، هغه د دې نه تاسو کولی شئ، یعنې دا به په دې ډاکومنټس کې موجود وي، خو تاسو هایډ کول غواړئ نو تاسو د دې نه کولی شئ. نو دا و زموږ سره نننۍ ویډیو. امید لرم چې ویډیو به مو خوښه شوې وي. که ویډیو مو خوښه شوې وي نو زموږ د یوټیوب چینل سره سبسکرایب کړئ او د نورو ملګرو سره ضرور شیر کړئ.